سوري اخلاص كم صورتي سوري اخلاص كم صورتي كيف بيا صورت مدرسه ومكتب من جوي قران كيسو صورتي انت جات ولا كم تنزل معلوم السلام علیکم زه په قندهار کې ما او ډیر زیات خیسه زای کیم جنو مینه سر کې کوم غرونه دی پاغه زای کیو ما اصل ته تکړه ځوانان ځواني دي لیکن دغه ویډیو کې زه چې کوم خل نه بنیادی سم پختنه کوم ک چا هم جواب راکو بیا څنګه د توفا ور کوم راځي دونه پختنه وکوم السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم خیر بخیر شکر زه نه دوه درې سم پختنه کوم ک تا جواب کړو یو نام غټي څه نظر لري سوري اخلاص کې مې صورت ده سوري اخلاص كم صورت تي كيف بيا صورت مدرسه ومكتب من جوي نو سوري اخلاص يا دته مانزه كم صورت بيا هميشه ده پارا اكثر خلقا صورت وي ز قل ولا شرب الحمد لله ختم ده صورت وي الحمد لله دبل دبل قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا احد ما شاء الله دغه سوري اخلاص دی ښه فنون دی انده دویمه پښتنه د محمد صلی الله علیه وسلم پلار نوم څه و مدرسه او مکتب مینه جویل موږ خو به ان شاء الله زده وی انده خپل معلومیږي چې څومره زمون ملت خدمت وکړ دی ښه اخیری پښتنه نه بل کوم د اسلام سو بناوی دی پینځه کم کم ولا پښتنه جوړ تا ته هم صحیح شو ځه سوري ناس کم صورت دی ګل ولا شرو ولا خلاص سوري فاتحه كم سوره دي قران جوجل سو سوره تو ندي قران كي سو سوره تو ندي ولا كم تنزل معلوم درس كم صحابي دي دير خوخيغي ها كم صحابي دير خوخيغي چل منز وكمان دا وكمان ما شاء الله انده بخبل يو ثبوت دي چې زمون په جامعه کې دسه خیسه خزوانان شته دي او د دین درس نو دومره لري دي انده خپل ثبوت په هر حال تا پختنه جواب نه کړی خو ان شاء الله کوشش کړه پختنه جواب کې بیا هم تاسو دوه ځله توفه درکوم صحیح ده له دا صبر کوی ها زما ته تاسو دوه ده دی دا ګرم کالی دي ها ماشاءالله سا کالی دونی متره یا مثلا درې متره سا کوم کې کی ساتونه پکې دا دوه تاسو ان شاء الله کافی شافی دي سمه ده دا کالی واغوندې او ته به کار کې چې ورس کې یو سات وخت هم لري کنه یو چا خو ته لاړ شه او بنیادی اسلامي زده کړو کا ځکه هغه ته دنیا او آخرت کې ګټه ورسي صحیح ده او ته هم چن پښتو لیکل زده کا ته غوړ انجینر شې نو نن حرکت وکا هم نن په کار وکړه ته هم چن ته غوړ شې جوړ شې زه غوړم چې ډاکټر جوړ شې ماشاءالله نن به ته لیکل شروع کې نن به ته زده شروع کې یو سات وسات هم وي یقین کو ژوند به بدل شي سمه ده السلام علیکم اسمعوا قلبي يناديكم يا بني الروح تفديكم هل نسيتم دمعتي تجري كأسها بالحب يسقيكم